محرم کی تاسو گوری اغی ماتم کئی زان بانے رہی خودری اللہ والا پا دنیا کیم سزا اور کئی زان پا چھڑو بانے وئی پسند زرینو بانے وئی زان پا سبیڑو بانے وئی ماتمی شروع کڑے رہے اللہ والا سزا اور کئی پا دنیا کی ماتم ولی کوئی تاسو ماتم پا دی بنیاد بانے کئی چھر کربلا پا میدان کی شیعگانو غداری کڑے والے حسین رضی اللہ علیہ وسلم دغه مدد یې هلته پرېښودلی و. خطونه یې ورته لیکل چې راشه موږ ستاسو مدد کوو ستاسو سره بیعت کوو. کله چې حسین لاړ کربلا ته ټول شیعګان وتښتېدل په میدان کې یوازې پرېښودو ماتم کوي چې موږ بېغیرتوب کړی دی موږ ډلتوب کړی دی اوس هغه زور ځان له ورکوي ماتم ځان باندې رېښودلی درست دوزې ساز دی او بیا دومره ګستاخي دا خبره دې دپاره کوم په سوشل میډیا باندې دا خبره ډېره زیاته چلیږي شیعگان روافیس دیو دا اللہ سمر گستاخی کڑی دا دیو دا ابو بکر صدیق عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ عثمان ابن عفان عائشہ صدیقہ عمر ابن العاص او دا رنگی دا حفظہ رضی اللہ عنہ دیو سمر گستاخی کڑی دا ما بیگا یو ویڈیو کتر بیگا لا حول ولا قوة الا باللہ الفاظ زما خولی لنرازی مجبور ایم پدی بانی چه الفاظ بایم جکر دیر خلق دی شیع نمتاثر دی روافظ نمتاثر دی او من دا حکومت دم پر زور مطالبه کهو چه پا پاکستان کی کده یو جگ دا سپریم کورت دا جگ دا توحین وشی باقی دا پای بانی کیس ترش کی دا وزیر اعظم خلاف کا توحین وشی دا غی پا بارکی کیس ترش کی گی لیکن زمین چی کسما دا اللہ گستاخی کی گی دا ابو بکر صدیق گستاخی کی پکار دا چی حکومت پاگی بار کیس ترش کی دا غی ظالمان گرفتار کی ما ویڈیو کتر بیگا نپائی کی سوئی خلق ماتم کئی او دا الفاظ دا غیر لا حول ولا قوة الا باللہ ماتم کا خودے نکی دا خودے اڈو دا خودے دین سری بودا وئی کم خودے شی ماتم نکی وئی دا خودے ندے وئی دا شیخ خنزیر خبیث او رافضی اگر زمان دا اللہ مبارک دا گستاخی کئی او بیا خپل مجلس سنو کی برسر عام کولا او طریقے سرا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تکنزل کئی عمر ابن الخطاب تکنزل کئی با سوشل میڈیا بائی داری